أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى د موسى عليه السلام او د فرعون واقع بيانوي. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. سورة طه شپاڑا سمسی پارا دا آیت نمبر دے ستر اویایم. پتیر سبق کی دیزے پوری منگتلیو چی موسیٰ علیہ السلام او دا جادوگرو مقابلہ وشوا. او ما تاسو پدی باندی پوی کڑی وے چی سحر مادہ چی کم دا سحارا دا دوکی تا ہوئی. سحر چا علم ندے او نا آسمان نا نازل دے. دا سورة بقرة آیت وما انزل على الملکین ببابل هاروت و ماروت داغی تفسیر ما تاسو لکڑے ہو بل ورځ درس کے. فیتعلمون منهما ما یفرقون بین المرء و زوجه باندے بین پوی کڑی وے. دا پا امت کی وادو کرا روانا دا دا شیعگانو دا طرفنا. زمنگ پا امت کی بنیادی کتابونا شیعگانو لکلی عربی صحابی هیچ کتاب نه دی لیکلی. تقریبا چې څومره کتابونه د تفسیر او د حدیثو لیکلی شوي دي دا په ایریا د ایران کې لیکلی شوي. ایران زوړ نوم فارس و. تاجکستان او بخارا سمرقند افغانستان خیبر پختونخوا عراق ایران او داسې نور بېشماره ملکونه دا ټول په فارس کې شمار و. نو د سحر معنا خلکو کړې ده جادو او د خلکو دا خیال دی چې په جادو سره کارونه کیږي او څوک لیون کیږي. په پیغمبر علیه الصلات والسلام د دروغو روایت رومیانو جوړ کړی دی چې په هغې کې ابن جوریج دا جورج دی په حقیقت کې. د هغې تاریخ هم ما تاسو ته بیان کړی و. لہذا مسلمانان یې په دې دوکه کړي دي چې یاره جادوګر سره لوی پاور دی. نو که جادوګرو سره پاور وی نو کله چې دلته جادوګر مسلمانان شول او فرعون ورته ووی چې خی لاس او ګڅه خپده نه کټ کوم خو نران به شي وی فرعون نه به چرګه جوړه کړې وی دوی به خلاص وی. فرعون به یې لیونی کړی وی. په فرعون به یې داسې جادو کړی وی چې هغه په دوی مین شوی وی. خو دا ټولې خوشې خبرې دي چې زمونږ علماو لیکلي دي او زمونږ علما اکثر د بل فکر خلک یو بل پسې روان خلک دي. داسې څوک نشته چې هغه خپل تحقیق وکړي. تقریبا چا چې خپل تحقیق کړی دی هغه ته خلکو کافر ویلی دی. نو لہذا سحر ویلی کیږي دوکې او فراډ ته. که چیرې دا حقیقت وی نو ملکونو به ټیکنالوژۍ باندې زور نه ورکو بلکې ملکونو په کار دا دی چې یو لوی جادوګر ساتلی وی. هندوستان او پاکستان کربونه روپۍ په ټیکنالوژي لګوي چینی لګوي. نو زا مسلمانو نه به څوک دا بانه وکړي چې جادو ګناه دی ځکه یې نه کوي وی چې غله نه غلا نه کېده وی چې د جمعې شپه ده. نو امریکا خو جادونه نه یریږي که هندوستان خو کافر دی چین خو کافر دی هغه څه له جازونه جوړوي خو جادوګر دې جوړ کړي ولګوي جادوګر باندې دې خرچه وکړي او جادوګر به زموږ په آرمي چیف باندې جادو وکړي او لیونی به کې هر څه به غله ورکړي. دا خوشي جوړ دي چې خلک یې پې دوکه کړي. نو الله فرمایي چې کله اغزه کې حقیقت او د دجل او د فریب مقابله راغله نو حقیقت وګټله. او الله تعالی موږ ته الفاظ داسې استعمال کړ وألقِ ما فی یمینک تلقف ما صنعوا. اے موسی تا سره په ښي لاس کې چې کومه امسا ده دا وغورځوه وبه خوري ما هغه څه صنعو چې دوی جوړ کړي دي. نو که جادو د ویویلو شی وی جادو د لیکلو شی وی نو الله به ما صنعو نه ویلی ما قرأو به یې ویلی وی چې وغورځوه وبه خوري هغه څه چې دوی دم کړي دي. انما صنعو قید و ساحر کې بیا الله وفرمایل چې دوی څه جوړ کړي دي دا چل دی د ساحر یعنی سحر څه دم نه دی دا چل دی هاتھ کی صفائی. نو چې کله دا وشو فألقی السحرة نو وغورځېدل فراډیان. دا څومره فراډیان چې راغلي وو
چې خلور ته جادوګر وای د لاس صفای والا دا ټول شو سجدن سجده کوونکی نو سجده نه مراد سر پزمکه لګول نه وی د موسی علی د آدم علی سلام متعلقم چې راغلی وی چې ملائکو ورته سجده ولګول زمون ملایان چې د دې ترجمه کوي چې سجده ورته ولګول دا ټوله غلطه کوي انسان ته سجده نه ده جایزه بیا وته توجیهات کوي نه جی بیا هغه وخت کې دا جایزه واو بیا په هغه وخت کې الله پاک داسې وی دې سجده نه مراد ده انقیاد تابعدار شی تاسو نو فسجد الملائکۃ یعنی ټول ملائکو په دې خبره باندې اتفاق وکړو چې موږ به د ده تابعداري کوو نو دلته هم داسې دي د موسی علیه السلام تابعدار شول ټول فراډیان فالقی السحرۃ پس وغورځېدل ټول فراډیان سجدن په سجده کې یعنی د موسی علیه السلام تابعداري وکړه قالو وویل دا اوس تفسیر کوي د هغې خبرې چې دا سجده څنګه وه قالو وویل آمنا ایمان راوړی دی موږ برب هارون و موسی په رب د هارون و د موسی باندې بس موږ ایمان راوړو نن نه پس به موږ د موسی غلامانو خادمانو ځکه چې اوسه پورې د فرعون موږ غلامي کوله نو کله چې فرعون پوه شو چې کار خراب دی نو سیاسي سړی پینترا بدلی قالا وویل آمنتم له ایمان راوړو تاسو لهو پد قبل ان آذن لکم مخکې د دینا چې اجازت مې درکړی وی تاسو ته یعنی تاسو قانون لاس کې واغست بے اجازت تاسو انفارمیشن نه دی اغستی لکه نن سبا زمونږ واکداران وی تا انفارمیشن نه دی اغست جلسه کوي انفارمیشن دې نه دی اغست او ته پلان کې مدرسه جوړوي تا رجسٹریشن نمبر نه دی اغست مړه د اسلام بچې اجازت چا نه لی که څوک ځان ته مسلمان وی نو فرعون هم دغسې وی آمنتم له ایمان راوړو تاسو په د قبل ان آذن لکم مجھ سے انفارمیشن لینے بغیر ما نه دی اجازت نه دی اغستی څنګه دی کلمه وویل نو پراپیګنډ یې وکړه انه لکبیرکم یقینا دا موسی علیه السلام ستاسو مشر دی یعنی تاسو هم فراډیان یې العیاذ بالله هغه ته خو یې مخکې نه فراډي ویلو مخکې نه ورته ویلي چې په دوکې باندې موږ د خپلې علاقې نه وباسي لہذا دا ستاسو استاد دی یاره زموږ ملک هم دغه لوبه ده چې کله ملک یې امن نشي راوستی وایي تاسو د دهشتګردو سهولت کار یې ستا هم ورسره تعلق دی حق خبره دې ولې وکړه انه لکبیرکم یقینا دا ستاسو مشر دی الذي هغه مشر مو دی علمکم السحر چې ښودلی دی تاسو ته فراډ دا فراډ او دا چلونه درته ښودلي دي دی فلاقطعن نو ضرور با غوڅ کړم زه ایدیکم لاستاسو و ارجلکم او پښې ستاسو من خلاف عدل بدل لاسونه او پښې به مو کټ کړم ولاصلبنکم او پانسی به کم تاسو فی جزوع النخل په تنو د کجرو کې نو دې ټایم کې کچری جادوګرو لاس کې څه وی هیو چفکی به یې په فرعون اچولی وی چې فرعون نه ځان خلاص کړی وی خدا دې ټول درو ټول د شیعه او فلسفه را روانه ده او سنی قوم پې باندې غولېدلی نو الله فرمایي چې هغه ورته دا دمکی ورکړه ولتعلمن او بیا یې ورته دا هم وی چې خامخا پوه به شی تاسو اینا اشد عذابا چې کم یو په منږ کې سخت عذاب والا دی و ابقا و همیشه عذاب والا دی ګوره دا ستاسو د موسی رب ډېر عذاب درکوي که زه ډېر درکوم قالو هغوی وویل اوس د دې فراډیانو نمبر دی چې مسلمان شوي دي د یو منټ مسلمان دي د یو منټ زه ځکه حیران پاتې یم چې دا خلق وایي چې اسلام یره جی دا کتابونو کې دا علما کرام چې څه وایي دا حق نه دي او یو مفتی صاحب چې څه وایي دا حق دي نو زه تاسو له مثال درکوم اکثر زه درته وایم چې یوه دوایي کله یوه کپنی ایجاد کی نو هغه چې کله موږ مثال ډسپرین ګولې دي موږ یې د تبې والا لورکو فوراً تبه ډون شي پندره منټو کې ډسپرین ګولې دوه ورکو تبه ډون شي او دا موږ په دې پوهیږو لیبرټري نه لرو خو موږ په دې پوهیږو چې دا ایک نمبر ګولۍ ده خو چې کله دا ګولۍ زیاتې شي لس کاله شل کاله پې تیر شي
د تبه والا تمنګي وګولې ورکو تب ډون نكي دو ورکو ډون نكي درې ورکو ډون نكي داسې بل سړې جمعات کی کینی یو سړې په سغلی غونی په یری وای چې لکه خل را پوره ول خان دي زکه چې د ډیسپرین ګولې خوړر ارچا لکار کوي چې زویم چې کار نه کوي څوک بره پوره و خان نو غلی غونی وای چې یره د ډیسپرین ګولې کې خداسي بیمارانو لای ورکو ما کار نه کوي نو بل زړور شي هغه ورته چې یاره ولا ما څه ویلې نشو خو موږ هم داسې شلو ورځو نه داسې استعمالو سره کار نه کوي بل مو وایي بل پته ولګي چې ډیسپرین ګولۍ دو نمبر شوي دي دا دین چې دی کله چې د معاشره په حجاز کې خرابه وه معاشره دومره خرابه وه چې عمر چې نن موږ د هغه د پښو ګرد ته سلام کوو دا عمر دومره خراب و چې توره راوړه وی چې زه رسول الله نه سر وهمه چې مسله غضبت څه شي معلومیږي چې معاشره خرابه وه سخته بیماره وه دغه خلک چې اوس ورته موږ صحابه کرام وایو دوی په هغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف جنگونه کول خالد بن ولید په احد کې د مسلمانانو د شکست غټه ذریعه ګرځېدلې وه ګټلې جنگ خالد بن ولید پنسه بدله کا صحابه کرام مو ګټلې جنگ وبایل زما خدای یو ډوز را لېږلې و چې هغې ته اسلام وی قرآن وی داسې ډوز و چې څنګه بیا یو سر ابوبکر له ورکه صدیق بیا ته جوړ کړه چې عمر له ورکه فاروقی ته جوړ کړه چې عثمان له ورکه زینورین ته جوړ کړه علی له چې ورکه حیدر ته جوړ کړه او پلانی پلانی نه چان ابو هریره چان عبدالرحمن بن عوف صحابه ته جوړ کړه هغه خلق چې پرونه پورې کافر وو د کائنات بدترین خلق وو یو ډوزې والا ورکه پوره قرآن لا نه و نازل شوی چا آیت اورېدلی دی چا دعا اورېدلی دي چا درې اورېدلی دي چا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو تقریر اورېدلی دی خل مسلمان دی نن زه دا ډوز ګورمه هسپتالونو کې مدرسې زموږ هسپتالونه دي جومات زموږ هسپتال دی موږ هسپتال ته هلکان لیږلي دي چې دا بیماران دي دا ډوز والا ورکي ورور هغه مولا اته کاله چې طالب تیر کی هغه هم د هغې ځای نه چې راوځي د بغز نه ډک د حسد نه ډک د بچه بازی نه ډک د دروغو نه ډک د کینې نه ډک د فرقې نه ډک دیوبندی بریلی ته کافر وایي بریلی دیوبندی ته کافر وایي او په هغه هسپتال کې چې کوم ډاکټر دی مولوی صاحب شیخ الحدیث صاحب هغه هم بیمار دی هغه هم د پارټۍ بیمار دی یا بریلی دی دیوبندی ته کافر وایي یا دیوبندی دی بریلی ته کافر وایي حسد پکې دومره دی چې دوه اوښان یې نشي وړی کینه پکې دومره ده بغض پکې دومره دی د دنیا هر ګناه چې ده هغه په مولا او په طالب کې ده هسپتال کې دننه خلق مریضان دي معلومیږي ډوز ګډوډ دا هغه ډوز نه دی پاتې چې کوم د پیغمبر په زمانه کې و د دې بل هیڅ توجیه نشي کېدی هغه ډوز چې یو ډوز سره به خلکو نه صحابي جوړېده یو ډوز سره به سړی مسلمان شو یو سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی ورته وویل چې د الله رسوله مسلمانېږمه خو یو څو خبرې دي دا نه شم پرېښوی هو ته چې دا څه شی دي چې نه یې شی پرېښوی یا رسول الله ما ټول عمر ځنه کارونه کړي دي دا نه شم پرېښوی شراب به څکم زنا به کوم غلا به کوم پلانې دا سی ډېر یو شپږ یا څو څیزونه وښودل والله عالم وزمت علی من نقل الینا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې یوه خبره کوم یو شی پرېږده دا نور خیر دی خدای به خیر وکړي هغه ورته چې یو شیخ به پرېږدم خو چې دا ټول راباندې نه پرېږدي وی چې بس یو پرېږده وی څه شی وی بس دروغ به نه وایي نور کوه خیر دی خدای به خیر وکړي دا یې ورته نه ووایي چې زنا کوه قتل کوه سود کوه خو دا نور به خدای خیر وکړي دا یو شی مه کوه هغه وی چې دا خو به دا یو دروغ پرېښودل چې دا خو دومره غټه خبره نه کلمه یې وویل په یو دروغو باندې د دنیا ټولو معاملو نه منه شه ځکه چې دروغ نه وایي دوکان نه شي کوی چې دروغ نه وایي زنا نه شي کوی چې دروغ نه وایي قتل نه شي کوی چې دروغ نه وایي سود د دنیا یو کار نه کیږي مسلمانه تا قرآن وایي حدیث وایي او یې په پارټۍ کې او یې چې کوم دی تعصبي یه دروغجن یه دوکه باز پردی جایدادونه ته نیسي
جرگو کی پیسے تاخلے دروغ توائے او خلق باندے دو کفر ٹاپے لگاوے زاندتا مسلمان خکاری پا او مانز جنت گٹے سرد دی چھے ہسپتال کے دن دے ڈاکٹران بیماران دی او وائے چھے یارا بس اخیر وقت اخیر وقت ندے ڈوز گڑ وڑ دے داد پیغمبر علیہ السلام دین پاتے ندے قرآن الفاظ و مغدی معنی دے بدلا کردے دا سحر تا دے جادو معنی ایخی دا او ٹولی دنیا کے دے دا پراپیگنڈا کردے دا چی جادوشتا وہ چشتا وہی کا پہ ہندوستان کر چی جادوشتا پارمی چیفے والے نکے چی جادوشتا دے بے نظیری باندے والے نکے چی جادوشتا پہ مریم نوازے والے نکے دا زمن کلی کی دا خیرانی خیرانی خزی دی پہ دیو ٹولو جادو شوے اللہ پہ ما جادو شوے پہ مریم نواز چاہو نک پہ نصرت بٹو چاہو نک پہ دے غٹو غٹو خلقو ونش دا پراپیگنڈا مولا تا کھڑے دا او تا یہ گمرا تا علم دا شیعگانو ویلے دے نو خبرہ میں دا کولا دا دا یوی گنٹے مولا مسلمانان دا مسلمانان شوال صرف اولی دا چی دا منگ چکول دا دو کوا موسا چی چکی دا حقیقت دے قالو وی وی لن نؤثرکا ہچرے منگ نغورکو تا علاما پا غص باندے جا آنا چی راغلی دی منگ تا من البینات اخکار دلیلونا دا اخکار دلیل چی منگ تا کم راغلو ملا پا دے دے خدے کا بدل کو تام لاس خلاسی پر غونا دا قوم دیم لاس خلاسی والذی او پا غا فطرنا چی منگے پیدا کریو نو لہذا چوکا فقض ما انتقاز فیصلہو کا چی چدی خوخوی صف فیصلہ دی چی خوخوی پر غونا لاس دے خلاس دیوے گنٹی مسلمان دے ڈوز دے ڈوز مسلمان دا تا تا چی پا ممبر کم چا بیانی گی دا ڈوز دو نمبر دے تا تا چی مولا چا بیانوی ڈوز دو نمبر دے کم کتابون چی تا تا ویلے کی گی دا ڈوز دو نمبر دے ایک نمبر ڈوز چی چوک واوری ابا مسلمانی کی انما تقضی اے فرعونات کا فیصلہ کئے حاضح الحیات الدنیا دا دغی دنیا جن زندگی جوند فیصلہ کولے شید آخرت نشی کئے بس لفظی ترجمہ گورے دوبارہ فاولقی السحرتو پسو غرزے دل فرادیان سجدن سجدہ کون کی قالو اے ویل آمن نامنگ ایمان روڑے دے بے رب حارون و موسیٰ پر عبد حارون و موسیٰ باندے قالا فرعون ویل آمن تم لہو ایمان روڑو تاسو پد قبل ان آذن لکم مخید دینا چھے اجازت میں درکڑے وی تاسو تا انہو لکبیرکم اللذی یقینن داستاسو مشر دے اللذی حق مشر علمکم السحرہ چی خود لے دا تاسو تا فراد فلو قطع نازر خام خاک وچ بکڑمز ایدیکم لا سنستاسو و ارجلکم خپیستاسو من خلاف عدل بدل ولا اصلبنکم او پانسی بکم تاسو فی جزوع نخلی پتنود کجورو کی ولا تعلمن او پتبو لگی تاسو تا خبر بشے پوہ بشے ایونا اشد عذابن چی کم یو پا منکی سخت عذاب والا دے یعنی اللہو کس و ابقاو دا ہمیشوالی دا عذاب والا قالو انو دے فرادیان ورطاوی چی مسلمان شیو لن نؤسرا کا ہچر با غرنکو منگتا لرا علاما پا حغت سبان دے جا انا چی راغلی دی منگتا من البینات دخکار دلیلونا والذی او پا غصا فطرنا چی پیدا کریو منگ ندی پا لا غورکو او ندی پا دی دلیل باندی غورکو فقض ما انتقاض نو فیصلہ او کا غا چی تا فیصلہ کو ان کا ایچ چی کئے وی کا انما تقضی یقیناً ستا فیصلہ چلی گی هذه الحیات الدنیا پا دی جوند دنیا کی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب کا زمان طول و گناہونا معاف کا سوک را غلی دی پروردگارا قدمونے نکیتا لکی واچوا سوک ستا دا کتاب واوری دنیا آخرت خیستا کا دا ہر قسم فتنو دا فساداتو نیو ساتا دا یومتے مسلمانان دا طول ملک دا پارا دا ہدایت ذریعہ وگرزوا یا اللہ چی دا چا منز کی اختلافات دی دا جرگا دا دو دی منز کیم دا خیر فرختے وگرزوا زمان ملک آمن راولا قانون دو قرآن و دو سنت راولا رشوت خار دو کاباز فراڈیان عوام و دشمنان افسران چی چوک دیر بدا دے ملک نے ورک کا دے ملک تاغا حکمران نصیب کا چی دا عوام و جان خادم و نوکر بولی اللہم ربنا آتنا فی